د القيامه مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 15مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده څلوېخت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له شپږویشتم آیت څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم ده الله پنوم چه دیر زیاد مهربان پورا رحم لرون که ده کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يوم اذن المساق هیڅ کله داسې نه چې دوی ګمان کوي کله چې سا مرۍ ته ورسیږي او وویل شي چې شته دی څوک دم چوف کوونکی او انسان به وانګیري چې دا له دنیا نه د بیلتانه وخت دی او یوه پونډۍ په بلې پونډۍ پورې ونښلي هغه ورځ به وي ستا د پروردګار لوري ته ورګرځېدل فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى خو هغه نه حق رښتیا وګاڼه او نیل لمونځ ادا کړ بلکې دروغ یې وویل او له حق څخه واوښت بیا په غرور سره خپلې کورنۍ ته لاړ اولا لك فاولا ثم اولا لك فاولا افسوس دی ستا په حال او بیا هم افسوس دی او بیا افسوس دی په حال د ستا او بیا افسوس دی أيحسب الإنسان أن يترك سدى آیا انسان دا انګیرلی ده چې هغه به همداسې په خپل حال پرېښودل شي ألم يك نطفة من مني يمنى آیا هغه د یو ناچیزه اوبو نطفه نه و چې د مور په رحم کې څه څه وله کیږي ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بیا هغه د کلکې شوې وینې یوه ټوټه شو بیا الله د هغه جسم جوړ کړ او د هغه غړي برابر کړل بیا یې له هغه نه د نارینه او ښځې دوه ډوله پیدا کړل آیا هغه خدای چې دغه ټول کارونه یې کړي دي په دې قادر نه دی چې مړه شوي بیا ژوندي کړي د دهر مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان شپږویشتمه سوره ده په مدینې منورې کې را نازله شوې ده یو دیرش مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا آیا پر انسان باندې د بې پایه زمانې یو وخت داسې هم تیر شوی دی چې هغه کوم د یادونې وړ شی نه و انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا مونږ انسان له وی ګډې شوې نطفې څخه پیدا کړ ترڅو چې هغه وازمایو او د دې غرض لپاره مونږ هغه اورېدونکی او لیدونکی وګرځاو انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا مونږ هغه ته لاره وښودله اوس په خپله د ده په ارادې پورې اړه لري چې شکر کوونکی کیږي او که کفر کوونکی انا اعتدنا للکافرین سلاسل و اغلالا و سعیرا د کافرانو لپاره مونږ زنځیرونه توقونه او لمبه وهونکی اور تیار کړی دی ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا د دې پر خلاف ښه خلک به په جنت کې د شرابو داسې جامونه څښي چې په هغو کې به د کافور اوبه ګډې شوي وي عینا یشرب بها عباد الله یفجرونها تفجیرا
دا به یو بهیدون کی چی نوی چی ده غیل عبو چخه با ده الله بندگان چی او کم لوری تای چی زروی پا آسانی سر بایه غیل خواتا بهوی یوفون بالنذر و یخافون یوما کان شره مستطیرا دا به هغه کسان وی چی پا دی دنیا که خپل نظرون تر سرکوی او له غیل ورزی نوی ریگی چی ده غیا آفت با پا هر لوری خور شوی وی و یطعمون الطعام على حبه مسکینا و یتیما و اسیرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شکورا او ده الله پا مینه که مسکینا و یتیما و بندی تا خوارو ورکوی او هغو تا وایی چه مونگ تاسی تا یوازی ده الله پا خاطر خوارو درکو مونگ لتاسی چخه نت بدلا غوارو نمانه نا اینا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا لمونگ سر خول خپل پر وردگار چخه ده هغ ورزی ده عذاب ویره ده چه ده سخت کلاو دیر وگده ورز بوی فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا نو الله تعالى بدوی ده غی ورزی لشر چخ ووج غوری دوی تا با تر تازگی و خوشحالی ورکری و جزاهم بما صبروا جنة و حریرا متکئین فیها على الارا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا او ده غود السابر پا بدل که با غود جنت او ریحمین کالی ورکلی حال تا با غوی پر الوارو مسندونو بانده تا که وحلی ناستوی نو باید المار گرمی پا تکلیف کری او نو سخت سعره و دانیتا علیهم ظلالها و ذللت قطوفها تذلیلا د جنت څنګه به پرې راټیټي شوي سیوري کوونکي وي او د هغه میوې به هر وخت د هغوی په اختیار کې وي چې څنګه غواړي ویش کوي ویطاف علیهم بآنیة من فضة و اکواب کانت قواریرا قواریرا من فضة قدروها تقدیرا ده غو مخیطه با ده سپین و زر و لوخی او ده خیخو گلاسو نگرزه ولکیگی خیخی هم حقا چه ده سپین و زر و پرداول بوی او حقا با ده جنت منتظیمین و پسام اندازه برابر ده کدی وی و یسقون فیها کأسا کان مزاجها زنجبیلا عینا فیها تسمى سلسبیلا په هغو به هلته د شرابو داسې جامونه وڅکل شي چې د هغه مزاج یعنې خوند او کیف زنجبیل به پکې ګډ شوی وي دا به د جنت یوه چینه وي چې سلسبیل ورته ویل کیږي ویطوف علیهم ولدان مخلدون اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا او ده هغو ده خدمت لپاره به داسې هلکان ګرځي را ګرځي چې تل به په یوه حالت کې وي که ته هغوی ووینې نو ګمان به وکړې چې ملغلرې دي چې خورې کړای شوي دي و اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا هلته چې ته هرې خواته نظر واچوې سراسر نعمتونه او د یو لوی سلطنت رنګ رونق به دې تر سترګو شي ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا پر هغو باندې به د نری وریښمو شنه جامه پرته او د اطلس او د پرلو وریښمو جامې به یې وي هغو ته به د سپینو زرو بنګړي واچول شي او د هغو پروردګار به په هغو باندې ډیر زیات پاک شراب وڅښي ان هذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا دا دی ستاسې مکافات او ستاسې هاند هڅه زمونږ د قدر وړ ده انا نحن نزل
القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. اے پیغمبرہ ہم دا مونگ پر تا دا قرآن لگ لگ پا تدریج سر نازل کرائے دے نو تو دا خپل پروردگار پا حکم سر صبر وکڑا او لدوینا دے ہیچی و بد عمل یا حق نمنون کی خبر اما مانا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا. د خپل پروردگار نوم سهار او ماښام یادوه د شپې هم د هغه حضور ته سجده کوونکی اوسه او د شپې په اوږدو وختونو کې د هغه تسبیح کوه. ان هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. دغه کافران خو له ژر لاسته راتلونکي شي یعنې دنیا سره مینه لري او وړاندې چې کومه درنه ورځ راتلونکې ده هغه له نظره غورځوي. نحن خلقناهم وشددنا اسرهم واذا شئنا بدلنا امثالهم تبديلا. اندامونږ دوی پیدا کړي دي او د دوی اندامونه بندونه مو کلک کړي دي او مونږ چې کله وغواړو د دوی شکلونه به بدل کړو. ان هذه تذكره فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا. دا یو نصیحت ده اوس نه چې د چا خوښه وي د خپل پروردګار لوري ته د تلو لاره دې غوره کړي. وما تشاءون الا ان يشاء الله ان الله كان عليما حكيما. او ستاسي په خوخي سره سن نكي تر سو پوری چې د الله خوخه نوي په باوري توګه الله د علم او حکمت خاوند ده. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين اعد لهم عذابا اليما. چاته چې خوخه شي په خپل رحمت کې داخلوي او د ظالمانو لپاره دردناک عذاب تیار کړی ده. د المرسلات مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان و ویومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. 50 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والمرسلات عرفا فالعاطفات عطفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. قسم دې په هغو بادونو چې پر لپسې لیږل کیږي بیا په طوفاني الوتو چلیږي او ورېځې په راپورته کولو خوروي بیا هغه تیروي بیلوي بیا په زړونو کې د خدای یاد اچوي د عذر په توګه یا د ویرېدنې په توګه د کوم شي چې له تاسې سره وعده کیږي هغه اروم ورو راپېښېدونکی دی. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. بیا کله چې ستوري ورک شي او کله چې آسمان وڅیرل شي او کله چې غرونه والوزولي وران کړل شي او کله چې د پیغمبرانو د حاضرۍ وخت راورسیږي په هغه ورځ به هغه شی واقع شي. لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. د کومې ورځې لپاره دا کار ځنډول شوی دی؟ د فیصلې د ورځې لپاره. او ته څه خبر یې چې هغه د فیصلې ورځ څه ده؟ تباهي ده په هغه ورځ د دروغ ګڼونکو لپاره. الم نهلک الاولین ثم نطبعهم الاخرین كذلك نفعل بالمجرمین ويل يومئذ للمكذبين.
ایا مونگ پا خوانی چه حق دروغ گنه لحلاک نکرل بیا با پا همغو پسی مونگ رستنی مجرمانو خوزو لمجرمانو سر مونگ هم داغت سکو تباهی دا ده غی وردی ده دروغ گنون کل پارا الم نخلقكم من ماء مهین فجعلناه فی قرار مکین الى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ایا موږ له ناچیزه اوبونه تاسې پیدا نه کړئ او تر یوې ټاکلې مودې پورې مو هغه په یو محفوظ ځای کې تم کړئ نو ګوره موږ په دې قادر وو او موږ د ډېر ښه قدرت درلودونکي یو تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره الم نجعل الارض کفاتا احیاء وامواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين ایا موږ ځمکه د خلکو راغونډېدونکي ساتونکي نه ده ګرځولې د ژوندیو لپاره هم او د مړو لپاره هم او په هغې کې مو دنګ او لوړ غرونه خښ ودرول او پر تاسې مو خوږې اوبه وڅښلې تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره انطلقوا الى ما کنتم به تکذبون انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب زيبو استهمغ خواته چه تاسه هغا دروغ گانه زيده هغا سيوري خواته چه دري چانگي لدي نو يخ كون كي او نو ده اور ده لمبو مخني اون كي انها تغني بشرر كالقصر كأنه جمالة صف ويل يومئذ للمكذبين هغه اور به د ماڼیو غوندې غټ غټ بڅري غورځوي چې د الوتو په وخت کې به داسې ښکارېږي ګواکې چې هغه ژېړ اوښان دي تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين دا هغه ورځ ده چې په هغې کې به هغوی نه څه ووایي او نه به هغوی ته موقع ورکړه شي چې څه عذر وړاندې کړي تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين دا دی پریکړې ورځ ده موږ تاسې او له تاسې مخکې تیر شوي خلک راغون کړي یاست اوس نو که تاسې څه دسیسه جوړولی شئ نو زما په مقابل کې جوړه کړئ تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره ان المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون پرهیزګاران نن په سیورو او چینو کې دي او څه میوې چې هغوی غواړي د هغو لپاره حاضرې دي کلوا واشربوا هنیئا بما کنتم تعملون په خوند سره خورئ او څښئ د خپلو هغو عملونو په بدل کې چې تاسې کړي وو انا کذلك نجزي المحسنین ویل یومئذ للمکذبین مونږ خو خلکو ته همدغسې مکافات ورکوو تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون ویل یومئذ للمکذبین وخورئ او مزې چرچې وکړئ لږ ورځې په حقیقت کې تاسې مجرمان یئ تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ کله چې دوی ته ویل کېږي چې رکو وکړئ نو رکو نه کوي تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره
فبأي حديث بعده يؤمنون. اوس لدی قرآن نه وروسته بل کوم کلام داسې کیدای شي چې دوی پرې ایمان راوړي؟ د نبا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان اته اویومه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. څلویښت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. دا خلق د څه شي په باب پوښتنی کوي؟ آیا د هغه لوی خبر په باب په دغو راز راز ګډو وډو ویناو کې اخته دي؟ كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. هیڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي ډېر زر به دوی ته څرګنده شي چې قیامت څه شی دی. هو هیڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي ډېر زر به دوی ته څرګنده شي چې قیامت څه شی دی. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. آیا داسې نه ده چې موږ ځمکه فرش غوړولې ده او غرونه مو په هغې کې د میخونو په څیر خښ کړي دي او تاسې نارینه او ښځې مو جوړه جوړه پیدا کړي یي او ستاسې خوب مو د آرام باعث ګرځولی دی او شپه مو پرده اچوونکې او ورځ مو د ژوند وخت ګرځولی دی. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. او ستاسې د پاسه مو وو محکم اسمانونه درولی دي او یوه ډېره زیاته روښانه او توده ډیوه یعنې لمر مو پیدا کړی دی او له وریځو نه مو پرله پسې بارانونه راورولي دي تر څو چې د هغو په وسیله غلې شنیلي او ګڼ باغونه را زرغون کړو. ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا. بشکه د فیصلې ورځ یو ټاکلی وخت دی. په هغه ورځ کې به په شپېلۍ کې پوکی ووهل شي، تاسې به ډلې ډلې راویستل شي او آسمان به پرانستل شي آن تر دې چې هغه به دروازې دروازې جوړ شي. وسیرت الجبال فكانت سرابا. او غرونه به وخوځول شي تر دې پورې چې سراب یعنې د ځمکې د مخ سپین ځګ وګرځي. ان جهنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابثین فیها احقابا. په حقیقت کې جهنم یو څارنځای دی د سرکشانو هستوګنځای دی چې په هغې کې به دوی په مودو پراته وي. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. په هغه کې به هیڅ د کوم یخ او څښلو وړ شي خوند هغوی ونه څکي. څه چې مومي هغه به یوازې شیدلې اوبه د زخمونو وینې زوی وي د هغو د تیرو کړو عملونو پوره او بشپړه بدله. انهم کانو لا یرجون حسابا وکذبوا بآیاتنا کذابا. هغو هیڅ د قیامت ورځې د حساب هیله نه لرله او زموږ آیاتونه هغوی بیخي دروغ ګڼلي وو. وکل شیء احصیناه کتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. داسې حال کې چې موږ هر شی په شمار شمار لیکل اوس خوند وڅکئ، موږ به تاسې ته له عذابه پرته هیڅ بل شی در زیات نه کړو. إن للم
للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بیشک د پرهیزګارانو لپاره کامیابی ده. باغونه او انګور او نوې پیغلې هم زولین جونې او ډک جامونه. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. او هلته هیڅ چټي او درو خبره هغوی نه اوري. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. بدلاو پورا لورین استاد پروردگار لورینا ده هغه زیات مهربان خدای لوری څخه چې د زمکی او آسمانونو او ده هغه دواړو په منځ کې ده هر شی څښتن ده. ده هغه په مخ کې هیڅ څوک ده خبرو کولو وس نه لري. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. فغورت الروح أو پرختي په لیکو کې درې دلیوي هیڅ څوک به خبرې نکوي پرته له هغه چې اچ رحمان خدای اجازه ورکړي او هغه به حق خبرې کوي. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. غورز حق ده نغوص چه ده چاز رو غاري ده خبل پروردگار و لوري تا ده ورگرزه دلو الله را دیونیسی. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ممتاز خلقو تلهغ عذاب نویر درا چوله دا چه نجدی را تون که ده. و هغه ورځ به بني آدم ته ټول هغه څه تر سترګو راشي چې د ده لاسونو هغه مخکې لیږلي وو او کافر به د افسوس فریاد وکړي چې کاشکې زه خاورې وای. د نازعات مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان نه اویومه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. شپږ څلویښت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله بنوم چدير زيات مهربان پورا رحم لرون كده. والنابعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. قسم په هغو پرښتو سخت راښکونکو چې په سختۍ سره ساه له بدن څخه راباسي او قسم په هغو چې په آسانۍ سره یې راباسي او قسم په هغو پرښتو چې په کایناتو کې په چټکۍ سره لامبو وهي بیا د حکم په ځای کولو کې چالاکه وړاندې ځي بیا د الهي حکمونو سره سم د چارو تنظیم کوي. یوم ترجف الرادفه تتبعها الرادفه. هغه ورځ چې دغه ټوله ځمکه د زلزلې ټکان وخوځوي او له هغه وروسته بل ټکان راشي. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. ځینې زړونه به وي چې په دغه ورځ له ویرې ولړزېږي د هغو سترګې به له ویرې ښکته شي. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة. دا خلق بوای آیا پرکتیا مونگ ستنی دون کی بیا بیرت ورگرزو ولکیگو آیا کل چه مونگ داد وراسته هر دو کی وگرزو. قالو تلک اذا کروت خاسره. او بوای دا ستنی دل خو بیا غط تاوان کوی. فا انما هی زجرت واحده فا اذا هم بالساهره. دا سه حال کې چې دا یوازې دومره کار دی چې یو قوي آواز وکړي او یو یو د قیامت پراخ میدان کې موجود شي. هل اتاک حدیث موسی. آیا تاسو ته د موسی د قصې خبر رسیدلی دی؟ اذ ناداه ربه بالوادی المقدس طوی.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. کله چې د هغه پروردګار د تو په سپېڅلې غونډۍ کې هغه ته غږ وکړ چې فرعون ته لاړ شه، هغه سرکشي کړې ده او هغه ته ووایه، آیا ته دې ته چمتو یې چې سپېڅلتیا غوره کړې او زه ستا د پروردګار لوري ته تا ته لارښوونه وکړم چې له هغه څخه په تا کې ویره پیدا شي. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. بیا موسی فرعون ته ورغی، غته استری نخانی و خودلی خو هغه دروغ جن کړه وینه مان. ثم ادبر یسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. بیا د چلونو جوړولو د پاره وګرځید او خلک را ټول کړل، نو د نارې کړې وی ویل، زه ستاسې تر ټولو لوی پروردګار یم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. بايك الله غدا آخرته الدنيا فعذاب اختكر. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. بحقيقت كي بدي بيخا كي لوي عبرت دا هر غشاد فارچي هو يريجي. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ستاسی خلکو پیدا کول زیاد گران کار دای که دا آسمان الله هغه جور کرده ده. رفع سمکها فسواها و اغطش لیلها و اخرج بحاها. ده هغه چتی خی هسک در ولی بیای ده هغه اندوال برابر کرده ده او ده هغه شپای تیاره او ده هغه ورزی روخانه کرده ده. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها. لهغه ورست ازمکه غوړه ولید لهغه څخه دهغه او بوش نیلی را وستلی. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. غرونو مو پکې خاک در ولیدی د ژوندانه د وسایلو برابرولو په غرض ستاسې لپاره او ستاسې د څارویو لپاره. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. بیا کله چې هغه لویه هنګامه جوړه شي، هغه ورځ چې انسان به خپل ټول کړي او هلې ځلې یادې کړي او د هر لیدونکي په مخ به دوزخ پرانستی وګرځو. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. نو چا چې سرکشي کړې وه او د دنیا ژوند ته یې ترجیح ورکړې وه، همدا دوزخ د هغه استوګنځای دی. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. او چا چې د خپل پروردګار په مخ کې له درېدونو ویره کړې وه او نفس یې له ناوړو غوښتنو څخه ساتلی و، جنت د هغه هستوګنځای دی. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. دا خلق لتانا دا قيامت پا حق لپوختنا كوي چه خانو دا هغ ساعة تحقق بتس وقت كي. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. تا څه کار دی د هغه په ښودلو کې؟ د هغه علم یوازې الله لره دی. ته یوازې خبرونکی د هر هغه چا چې له هغه څخه ویریږي. کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیة او ضحاها. هغه ورځ چې دا خلک هغه وګوري نو دوی به داسې ونګیري چې په دې دنیا کې یا د مرګ په حالت کې صرف د یوې ورځې وروستنۍ برخه یا لومړنۍ برخه یې تېره کړې ده. د عبسه مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان اتیا اومه سوره ده، په مکې معظمۍ کې را نازله شوې ده
دو سلویخت مبارک آیاتون لری تلاوات و پختو ترجمه لومړی آیات څخه اوری. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله بنوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرون که ده. عبس و تولا ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى. پیغمبر وچ ولای تریو کړه او مخی واړه او په دې خبره چې یو ړوند درته راغی ته څه خبرې کیدای شي چې هغه پاکي او تقوا ترلاسه کړي یا نصیحت ته ځیر شي او نصیحت کول هغه ته ګټه ورسوي. اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى. کوم سړی چې بې پروايي غوره کړه د هغه لوري ته خو تا پاملرنه وکړه په داسې حال کې چې که هغه سم نه شي نو پر تا یې څه ضمانت ده. واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى كلا انها تذكره. او څوک چې په خپله تاته په منډه راغی او هغه ویرېده له هغه څخه دې مخ واړو هیڅکله باید داسې ونه شي. دا آیاتونه خو یو نصیحت ده. فمن شاء ذکره د چا زړه چې وغواړي له هغه دې پند واخلي. فی صحف مکرمه مرفوعه مطهره بأیدی سفره کرام برره. دا قرآنی آیاتونه په داسې صحیفو کې نغښتي دي چې مبارکې دي لوړه مرتبه لرونکي دي پاکې دي د عزتمندو او غوره لیکونکو په لاسونو کې دي. قتل الانسان ما اکبره ودې وژل شي دغه انسان چې څومره کلک د حق منکر دی دی. من ای شیء خلقه له څه شي څخه الله دی پیدا کړی دی. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. د نطفې له یو څاڅکي نه الله دی پیدا کړ بیا یې د دې تقدیر وټاکه بیا یې د دې لپاره د ژوند لاره اسانه کړه بیا یې دی مړ کړ او قبر ته یې ورسو بیا کله یې چې خوښه شي هغه به دوهم ځل له هغه نه راپاڅوي. کلا لما یقض ما امره هیڅکله نه ده هغه فرض نه دی ادا کړی چې الله ده ته حکم کړی و. بل ینظر الانسان الى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاع لكم ولأنعامكم. بیا دې لږ غوندې انسان خپلو خوړو ته وګوري موږ په زیاته اندازه اوبه راتوی کړي دي بیا مو ځمکه په عجیبه شان شلولې ده بیا مو په هغې کې رازرغوني کړي دي غلې دانې او انګور او سابه او زیتون او خرما او ګڼ باغونه او ډول ډول مېوې او شنیلي ستاسې لپاره او ستاسې د څارویو لپاره د ژوند د وسایلو په توګه. فإذا جاءت الصاخة بپای کی چکلا هغا غوکنون کی چیغ پورتشی. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. هغا ورځ چې بني آدم له خپل ورور او خپل مور او خپل پلار او خپل میرمنې او خپل اولادونو څخه تښتي. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لهغو څخه په هر یو به په دې ورځ داسې وخت راشي چې د هغه به له ځانه پرته بل هیچ چاته پام نه وي. وجوه
يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ځینې مخونو به په دې ورځ رڼه ځلېږي ورین خندان او خوښه او تازه به وي ووجوه یومئذ علیها غبره ترهقها قتره اولئک هم الکفرة الفجره او په ځینو څېرو به په دې ورځ خاورې دوړېږي او څه وسکور به اوښتي وي همدا کافران او فاجران خلک دي د تکویر مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان یو اتیاومه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده نه ویشت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیات څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی ده اذا الشمس کورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت كلا چه المر ونغختل شي أو كلا چه ستوري بينور شي أو كلا چه غرون وخوزول شي أو كلا چه دلاسو مياشت بلار بيوخي پخبل حالت پريخودل شي او کله چې د ځنګلونو ځناوران بې له تورېدو راغونډ او سره یو ځای کړل شي وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت او کله چې سمندرونه لکه د اور په شان لمبه کړل شي او کله چې ساګانې له جسدونو سره یو ځای کړل شي او کله چې له ژوندۍ خښې کړی شوې نجلۍ څخه پوښتنه وشي چې هغه په کومه ګناه وژل شوې وه وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت او کله چې اعمالنامې پرانستل شي او کله چې د آسمان پرده بیرته کړای شي او کله چې دوزخ بلې لمبې کړای شي او کله چې جنت نږدې راوستل شي په هغه وخت کې به هر چا ته څرګنده شي چې له ځانه سره یې څه راوړي دي فلا اقسم بالخنس الجوار الكنس والليل اذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش متين مطاع ثم أمين نونا زه قسم کوم پر اوختونکو او په پټه خوځېدونکو ستورو او په شپه چې ځي او راځي او په سهار چې کله هغه څرک وهي دا په واقع کې د یو ستر رسول یعنی په رښتیا وینا ده چې د ډېر قوت لرونکي د عرش د څښتن په وړاندې لوړه مرتبه والا دی هماغلته د هغه حکم منل کیږي هغه د ډاډ وړ دی وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين او ای د مکې خلکو ستاسي ملګری لیونی نه دی بشکه هغه هغه پیغام را وړونکی په روښانه فضا کې لیدلی دی وما هو على الغیب بضنین او هغه د غیب د اسرارو د علم رسولو په کار کې بخیل نه دی وما هو بقول شیطان الرجیم او دا د کوم رټل شوي شیطان وینا نه ده فأین تذهبون بیا تاسې کوم پلو ته ځئ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم دا قرآن خود طول نړیوالو د پاره یو نصیحت ده لتاسنا هر هغه چاته چې غواړي په سم لار لاړ شي وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين او ستاسو په غوښتنه هیڅ نه کیږي تر څو پورې چې د الله د عالمیانو د پروردګار خوښه نه وي د انفطار مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دوه اتیاومه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده نولس مبارک آیاتونه لري
تلاوات او پختو ترجمه لومړی آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله پنوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. کله چې آسمان چیری شي او کله چې ستوري خواره واره شي او کله چې سمندرونه ګډ شي یو له بله او ټول یو سمندر شي او کله چې قبرونه پرانستل شي په دغه وخت کې به هر څوک وپوهېږي چې څه یې دمخه استولي او څه یې پریښي دي. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورة ما شاء رکبک. ای انسانه څه شي ته د خپل د کرم خاوند پروردګار باندې په غولونه کې واچولې؟ هغه چې ته یې پیدا کړی ستا کړوړه یې سم کړي دي، ته یې په انډول جوړ کړی او په هره بڼه یې چې خوښه شوه ستا د بدن برخې ونښلولې جوړې کړې. کلا بل تکذبون بالدین وان علیکم لحافظین کراما کاتبین يعلمون ما تفعلون. اتسکلن بلکی اصلی خبر داده چه تاسی ده جزا و سزا و رز دروغ گنی و داسی حال که چه پر تاسی باندی ساعتون کی تاکلی دی داسی عزتمند لیکون کی چه ستاسی پا هر حق عمل چه تاسی کوی پوهی. این الابرار لفی نعیم و این الفجار لفی جحیم. شک نشته چې ښه خلک به په جنت کې وي او شک نشته چې بدکاران به په دوزخ کې اوسیږي. یصلونها یوم الدین وما هم عنها بغائبین. د جزا په ورځ به هغوی هلته ورننوځي او له هغه نه هېڅکله پټېدای نشي. وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم. او ته څه پوهېږې چې هغه د جزا ورځ څه ده؟ او ته څه خبرې چې هغه د جزا ورځ څه ده؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله. دا هغه ورځ ده چې د هیچ چا لپاره د هیڅ شي کولو د هیچ چا وس نه وي. د هغې ورځې فیصله په ټوله معنا یوازې د الله په واک کې وي. د المتففین مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان درې اتیاومه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. شپږ دېرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. ویل للمطففین الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. تباهي ده كم وركوون كو ده پارا ده هغو حال داسي ده چه کل لخلقو نتس آخلي نو پورا پورا آخلي او کل چه هغو ته پا پایمانا یا تلتس ورکوی نو کمی ورکوی. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. آیا دا خلق نپوهیگی چه پیولو یا ورز را پاتول کی دون کی دی؟ اغا ورز چه کل طول خلق دا عالمیان و دا پروردگار پو حضور کی ودری؟ کلا این کتاب الفجار لفی سجین. ایت کله نه چې دا کافران ګمان کوي ارو مرو د بدکارانو عمل نامې د سجین په دفتر کې وي. وما ادراک ما سجین. او ته څه خبرې چې د سجین دفتر څه دی؟ کتاب مرقوم ویل یومئذ للمکذبین الذین یکذبون بیوم الدین.
یو کتاب دا لیکل شوی تباهی ده په هغه ورځ د دروغ گنون کول پاره چې د جزا ورځ دروغ گنی و ما یکذب به الا کل معتد اثیم اذا تتلا علیه آیاتنا قال اساطیر الاولین او هیڅوک د جزا ورځ دروغ نه گنی مگر هر هغه څوک چې له حد تیری کوون کوي بد عمل ده غته چې کله زمونږ آیاتونه واورول شي نو وایي دا خو د پخوانیو وختونو ویناوې دي کلا بل غال علی قلوبهم ما کانو یکسبون هیڅ کله نه چې دا کافران فکر کوي بلکې حقیقت دا دی چې د دې خلکو زړونه د دوی د بدو عملونو زنګ وهلي دي کلا انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون هیڅ کله نه چې دغه کافران فکر کوي ارومرو به په هغه ورځ دوی د خپل پروردګار له لیدو څخه بې برخې وي بیا به دوی په دوزخ کې واچول شي بیا به دوی ته وویل شي چې دا هماغه څه دی چې تاسې دروغ ګڼلی وو هیڅ کله نه چې دغه کافران فکر کوي رومرو د نیکانو عملنامه په علیین یعنې د لوړ مقام خلکو په دفتر کې ده او ته څه خبر یې چې علیین یعنې د هغو لوړ مقام خلکو دفتر څه دی کتاب مرقوم یشهده المقربون یو لیکلی کتاب دی چې مقربې پرېښتې د هغه ساتنه کوي ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون تعرف فی وجوههم نظرة النعیم رومرو به نیکان په زیاتو خوندونو کې وي د عزت په هسکو تختونو ناست ننداره کوونکي به وي د هغو په تیرو کې به ته له نعمتونو څخه په ګټې اخیستلو د خوښۍ نښې لیدای شي یسقون من رحیق مختوم کتامه مثل وفي ذلك فليتنافس المتنافسون په هغو به سرپټي خالص شراب څښل کیږي چې د مشکو مهر به پرې لګېدلی وي څوک چې د نورو نه میدان ګټل غواړي د دې شي د ګټلو په مسابقه کې د هڅه وکړي ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون دي شرابو كي تسنيم گادوي دا يو چيني دا چه دا هغيل اوبو سر مقرب خلق شراب تسيخي إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وَإِذَا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين مجرمانو په دنیا کې په مؤمنانو باندې ملنډې وهلې چې کله به د هغو تر څنګ تیرېدل نو د هغوی لوري ته به یې د تمسخر سترګه کونه وهل کله چې به خپلو کورونو ته ورستنېدل نو د ملنډو وهلو د خوندونو په اخیستلو به ورستنېدل وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين او کله چې به مسلمانان لیدل نو ویل به دا لار ورکی سرگردان خلق دي په داسې حال کې چې دوی د هغو څارونکي نه و لیږل شوي فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون نن خو مؤمنان پر کفارو خندا کوي په تختونو ناس د هغو د حالت ننداره کوي هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون ایا ورکړی شوه کافرانو ته د هغو د حرکتونو جزا چې هغو کول د انشقاق مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان څلور اتیاومه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده پنځه ویشت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیات څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم
د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت. کله چې آسمان چیرې کړای شي او د خپل پروردګار امر عملي کړي او د هغه حق هم دا دی چې د خپل پروردګار امر ومني او کله چې ځمکه وغوړوله شي او څه چې په هغې کې دننه دي هغه د باندې وغورځوي تشه کړای شي او د خپل پروردګار امر په ځای کړي او د هغې سره همدا ښایي چې هغه عملي کړي هله به حقایق برملا شي. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. إنسانا بشك فهغلارك چتد پر وردگار لوري تورتلون كي دير ستونزي غالي أو دكار پر پايك له غسر يوزايكي دون كي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. بیا چې د چا عمل نامه هغه ته مخامخ په ښي لاس کې ورکړل شي له هغه نه آسان او ژر حساب اخیستل کیږي او هغه به د خپلو کسانو لوري ته خوښ په خندا ورستنیږي. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. پاتی شو هغه څوک چې عملنامه یې وروسته د شا له خوا ورکړه شي نو هغه به ژر مرګ وغواړي او د بلو لمبو اور کې به وغورځي. انه کان فی اهله مسرورا انه ظن ان لن یحور. بېشکه په دنیا کې هغه په خپله کورنۍ کې بې اندېښنې او خوشحاله و هغه انګېرلې وه چې زموږ خوا ته بیا ورګرځېدونکی نه دی. بلا ان ربه کان به بصیرا. هو بېشکه د هغه پروردګار د هغه ټولې کړنې لیدلې. فلا اقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. نو نه ده داسې زه د ماښام په سوروالي قسم خورم او په شپه او څه چې هغې راغونډ کړي دي او په سپوږمۍ چې کله پوره بشپړه شي تاسې به ارو مرو پړاو په پړاو له یو حالت نه بل حالت ته تېرېدونکي روان یې. فما لهم لا يؤمنون. بیا په دې خلکو څه شوي دي چې ایمان نه راوړي؟ د انشقاق مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان څلور اتیاومه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. 25 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 1 آیت څخه اوري. د دې آیت په اوریدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. وكل شيء قرآن دويت الوصل كيجي نسجدان نكوي. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. بل كذا كافران خويد دي پر خلاف دروغ غني دا سي حال كي تسيچ دوی پر خپل عمل نامو كي را غندوي الله پر هغو خپو هي. فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. نولدي عمل دويت دردون كي عذاب زيره واركرا البته کوم کسانو چې ایمان را وړی دی او چا چې ښه عملونه کړي دي د هغو لپاره هیڅ پای ته نه رسېدونکی ثواب دی. د البروج مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 50 سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. 22 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والسماء ذات البروج واليوم الموعود
وشاهد ومشهود. قسم ده په کلکو برجونو لرونکي آسمان، او قسم په هغه ورځ چې د هغه وعده کړای شوې ده، او قسم په لیدونکي او هغه څه چې لیدل کېږي. قتل اصحاب الاخدود، النار ذات الوقود، اذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. تباه شوی د کندو خواندان، هغه د کندو تکتنان چې په هغو کې د ډیر ژر لمبه کیدونکو خسو خاشاکو اور، کله چې هغوی د هغې کندې په غاړه ناست و او څه چې یې له مؤمنانو سره کول په سړه سینه یې هغه لیدل. وما نقموا منهم الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید الذی له ملک السماوات والارض والله على كل شيء شهيد. او له هغو مؤمنانو سره د هغو دښمني له دې پرته په نور څه نه وه چې هغوی په هغه خدای ایمان راوړی و چې برلاس او په خپل ذات کې په خپله ستایل شوی دی، چې د آسمانونو او ځمکې د پادشاهۍ څښتن دی او هغه خدای هر څه ګوري. الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. بشكه كسانو چه په مؤمنانو نارینو او مؤمنانو خزو ظلم او تیری وکړ او بیا ورڅخه توبه و نو یستله، رومرو ده غول پاره د دوزخ عذاب ده او ده غود پاره د سوزیدو سزا ده. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. كم خلقو چه ایمان را ورائی ده او خی عملو نئی کلی دی، ارو مرو ده غول پار ده جنت باغونه دی چه ده غول آنده بویالی بهیگی، داده استر بریالی توب. په حقیقت کې ستاسې د پروردګار نیونه ډېره سخته ده. همغه په لومړي ځل پیدا کول کوي او همغه په دوهم ځل پیدا کوي، او هغه بخونکی دی، مینه کوونکی دی، د عرش څښتن دی، لوی او لوړ دی، او څه چې خوښه شي د هغه کوونکی دی. هل اتات حدیث الجنود فرعون وثمود. آیا تاسې ته د لښکرو خبر رسېدلی دی؟ د فرعون او د ثمود د لښکرو؟ بل الذین کفروا فی تکذیب والله من ورائهم. بلکې څوک چې کافر شوي دي هغوی په دروغو کې اخته دي، په داسې حال کې چې الله دوی له هر لوري سر کړي دي. بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. د هغو په دې دروغجن کولو سره د دې قرآن هیڅ شی نه ورانیږي، بلکې دا قرآن د لوړې مرتبې لرونکی دی، په هغه لوح کې ځای په ځای شوی دی چې محفوظ دی. د الطارق مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان شپږتیاومه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده، ولس مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. قسم دای په آسمان او هغه څه چې په شپه کې راښکار کیږي، او ته څه پوهیږي چې د شپې ښکار کیدونکی څه دی؟ ځلیدونکی ستوری دی، هیڅوک داسې نشته چې پر هغه کوم ساتونکی نه وي. فلينظر الإنسان مما خلق
بیا دې لږ غوندې انسان دې ته ځیر شي چې هغه له څه شي څخه پیدا کړی شوی دی. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لطوب وهنكو أوبو تخا پيدا كراي شوائي دا چه دا شاو دي سيني دا هردو كلا منز نرا وزي. إنه على رجعه لقادر. بيقيني توغا هغا خالق دا انسان پا دو هم زل پيدا كولو قادر دا. يوم تبل السرائر فما له من قوة ولا ناصر. په هغه ورځ چې د پټو اسرارو پلټنه څېړنه وشي په هغه وخت کې به له انسان سره نه په خپله څه زور وي او نه به کوم څوک د ده مرستندوی وي. والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل. قسم دی په باران اورونکي آسمان او د بوټو ټوکېدو په وخت کې په چاودونکې ځمکه بېشکه چې دا د حق او باطل تر منځه بېلوونکی کلام دی او دا ټوکه مسخره نه ده. انهم یکیدون کیدا واکید کیدا. دا خلک څه دسیسې جوړوي او زه به هم یو تدبیر کوم. مهل الكافرين أمهلهم رويدا. نو پریک ده ای پیغمبر دا کافران چه لگ غندی پخپل حالت پریک ده. ده العالا مبارک سوره چه ده قرآن عظیم و شان و اتیاوم سوره ده پا مکی معظمی که را نازل شوی ده نولس مبارک آیاتون لری تلاوت و پختو ترجمه للملی آیات سخه آوری. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله بنوم چه دیر زیاد مهربان پورا رحم درون که ده. سبح اسم ربک الاعلا الذی خلق فسوا والذی قدر فهدا والذی اخرج المرعا فجعله غثاء الاحوا. ای پیغمبره خپل لوړ مرتبه پروردګار د نوم په پاکۍ سره ستاینه وکړه. هغه ذات چې پیدا کړی او انډول یې برابر کړی، هغه ذات چې تقدیر ښکلی بیا یې لار ښودلی، هغه شنیلي د ځمکې څخه راټوکولي بیا یې هغه وچ تور ګرځولي میده کړي دي. سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. جرب قرآن پد آسی توگه پرتا ولولو چه بیا بایت نهی روی پرات له غچ دا الله خوخوی اغا پا کارو هم پوهیگی او چه چه پتی دی پر هغو هم او من بتا تا دا آسان شریعت لار آماده کرو نو تو نصیحت وکړه که نصیحت ګټور وي. سیذکر من یخشا ویتجنبها الاشقا الذی یصلا النار الکبرا ثم لا یموت فیها ولا یحیا. څوک چې ویریږي هغه نصیحت مني او له دې په ډډه کیږي. هغه زیات بدمرغه خلک یې نه مني چې ډېر لوی اور ته به لاړ شي، بیا به نه پکې مري نه به ژوندي کېږي. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلا. برای ومنده هغه چا چې سپېڅلتیا یې غوره کړه او د خپل پروردګار نوم یې یاد کړ بیا یې لمونځ وکړ. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. خود تاسی دو دنیا جواند خوخوی پا داسی حال که چه آخرت دیر غوره و باقی پاتی که دون که ده. هم دا خبر پا مخکنه و راغل و صحیفو که هم ویل شوی و ده ابراهیم و موسی پا صحیفو که. ده الغاشیه مبارکه سوره چه ده قرآن عظیم و شان اتاتیه و مسوره ده
په مکې معظمې کې رانازله شوې ده شپږویشت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم درونکی دی هل اتاك حدیث الغاشیه آیا تا ته د هغه خورېدونکي آفت خبر رسېدلی دی وجوه یومئذ خاشعه عاملة ناصبه تصلى نارا حاميه تسقى من عين آنيه ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع ځینې مخونه به په هغه ورځ ترېدلي وي سخت زیار ایستونکي ستړي کېدونکي به وي په سخت ګرم اور کې سوځېدونکي به وي د خوټېدلې چینې اوبه به هغو ته د څښلو دپاره ورکړی کېږي د اغزو وچو وښونه به پرته بل هیڅ ډول خواړه د هغو دپاره نه وي چې نه به پرې چاغېږي او نه به یې لوږه پرېسته کېږي لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية زين مخونه به په هغه ورځ کې اعراض وي په خپلو کړو به خوشاله وي په لوړ مقام جنت کې به وي هیڅ کومه چټي او بې ځایه خبره به هلته ونه اوري فيها عين جارية په هغه کې به چینی بهیږي فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة پهغه به لوړه د ناسې ځایونه وي ډکې پیالې به ایښودل شوي وي پر پړ بالښتونه به قطار قطار ایښي وي او ښکلي فرشونه به غوړېدلي وي افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت دا خلک یې نه مني نو آیا دوی اوښانو ته نه ګوري چې څنګه جوړ شوي دي والى السماء كيف رفعت اسمان ته نه ګوري چې څنګه اوچت کړای شوی دی وإلى الجبال كيف نصبت غرونو ته نه ګوري چې څنګه خاخ درول شوي دي وإلى الأرض كيف سطحت او ځمکې ته نه ګوري چې څنګه غوړول شوې ده فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر خانو اي پیغمبرا نصيحت كوا تو يواز نصيحت كون كي هيتس پر هغو زور زياده كون كي ني البته که چوک مخواره وي او انکار وکړي نو الله به هغه ته درنه سزا ورکړي ان الينا ايابهم ثم ان علينا حسابهم بشکه د دې خلکو راګرځېدل همدا زموږ لوري ته دي بیا د هغو حساب همدا زموږ کار دی د فاجر مبارکه سوره چې د قرآن عظیم وشان نه اتیاومه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده دیرش مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر قسم دی پر سهار او پر لسو شپو او پر جفت او تاق او پر شپې چې کله هغه تیریږي آیا په دې کې د کوم هوښیار لپاره داسې څه قسم شته چې ور باندې باور وکړي الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد تا ونه لیدل چې ستا پروردګار څه کار وکړ د عاد له قوم سره د لوړو ستنو خاوندانو د ارم له ښار سره التي لم يخلق مثلها في البلاد د کومو په څیر چې د نړۍ په هیوادونو کې هیڅ قوم نه و پیدا کړی شوی وسا
ثمود الذين جابوا الصخر بالواد اولو سمودیانو سره چې په وادي کې لوی لوی تیګې توغلې وي. صدق الله العظيم الله ستر رښتیا ویونکی ده.